Banda is so nice and beautiful place. I am eating banana. Squared banana. Garibo ka banana. السلام علیکم امید دې خبره تاسو ټول ته په یو نوې بلاګ کې هر کله وایم ناراضه چې نن ورځ بلاګ شروع کو هاوې نوې ورځ بلاګ نشنو شنو ټکو شنو شنو په ټونه سٹارټ شو دا ویني ډیر ځات شنو نه دي خو بس باران نه نشته رګنه نو پټي ډیر ځات شنو دي الله پاک دې خیر در رحمت باران کې دا غنم چې دې ډیر ځات خرابې ګډوډ کې نو ما موټر لګاو نری هوندې کې پېپ مې لګو مې دا پردا هندې پریدو نن ټول ورځ رګنه دا ورا پټي وبکی څنګه سار پاسې د منګنځم کلی کې غم شو نو پاسته بال خو لاړم الته دوال نه سوري کبر لاړم کبر کنه ستوره کنه نو دا ری وسرالم تقریبا یو لس منټه مې شو چې رالم نو څنګه چې مې تاسو ته وی غنم چې دي ګن نور خرابېږي نو مې بس دې ته موټر لګو دې ټیم کې بجلی وا نو دې ته مې موټر و لګاو دا او به خور د بارا او څنګه یې جنر پټی در اسما نو اجازه را سره راغلې اجازه څنګه چیلنج وکړه کو دا چې کدا غنم چې دی ګنه دا ویني دا ژړ شو دی دا ویني دا سره وای دا سوکلې دا ونی دا چې کوي ابا دا چې سره غنه چې بس پېپ می پټی کې کې هوو او اوس په دا چې کار کو غنه ټول ناول کې زبر غم زه تا څنګه جمدا سوختي وی جواب نه او چې بیا را شو بیا غپ شپ لګو خبا نو اوس په دې ټیم کې غم د وجرې نه واپس رااله مو څنګه چې رااله مګه نه زه تا او دا بایک راغلې دا ویني دا چې کوي پدې ویډیو اپلوډ کیږي وای غواره اوس پدې ویډیو اپلوډ کیږي کړه دې نه مخ کې کړه 2024 ماډل دی او ټایر سره مې سیالي وکړه ټایر په موټر سایکل ګرځې دوه تاسو یې ټایر لگاړې ولې نو ما ځان نه موټر سایکل لوغه سپوت واړه ګرځو ګاډي اوس اوسه پکار دا وکړه چې ګاډي غستې شي وي خو لکه بس موټر سایکل واسته بس په ما دې لکه بدی باندې ګرځو بلاګینګ وکړو بس مونږه موټو بلاګ کوي اوسه په ګرځو او بای دا 24 ماډل دی دا وینه دا چې کنه 500 ګیرو والي نه مونږ دا چې کنه سلور ګیرو والي ما هم نه غستې بلاګ به کوم خو لا مطلب ورځ په کشته لا پیسې هم پوره کړی نه دي نو ما هم 70 نه هونډا کړی دی ها بای نو اوس دا چې سره کنه چې په دې ټیم کې حارث راغې او مونږ ټول ته وی کنه چې راځي چې مونږه باغ غاړ ته کارلا دوی باغ دی کنه تاسو ما وخت په بلاګ کې غولې دي نو ما وی کنه مې چې لکه مطلب زه خو باخت آسي نه زما کور رات سار وای دی وساګ راوړه نو مې زه زوبه کې ساګو شو کوم او چکر به مو لګو خپل کتون کې هم ځان سره بوزو راځي ا دې نه جمع کې تاسو کوم شاټو کا تو کنه دا چې تاسو وینئ دا زمونږ کلی دی دا وینئ زمونږ کور به دې کلی کې نه یا زمونږ کور دې کلی نه بار دی دا چې کنه ور دی آی های نو دا باغ دی په دې ځای کې اول چې وګنه الوګان لړو الوګان دې وړو خو چې په دې ته پیازو کرل دا وینې نه چې کې هغه چې لګند دا وګ دا شلشم دی پالک نری پالک شلشم غټ پالک زه به دا پالک شو کوم نه ته پالک راوړم کوم ته پالچ I am eating banana. Word banana. Garibo ka banana. Mulaqa mo khada aurus jadra ki raji de sar mustamana. Na gurde taza taza mule idi de bine da chike. او ما دا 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 غو شو کول دي ته وی پالک مو شو کولو تازه تیل را سره نو نن دا می په جون د جانان سره مې دې شیز می تړلی دا ها به نو دا سی کی سره کنه چې ساک ماغ مو کور ترولو بس ما دي غړي د ټیم نو درو و ته چکر لا سر ما لنګ بابا څنګه جن نور کلم مونږ دل ترازو کنه نو چه ورته دو پیاله سکو او بیا پیدل پیدل چکر لګو تاسو ځان سره وباسو چرته دایما ستې وې دا دا چې سره کنه چې مازیګر دا چې څنګه نه مونږ دلته به سر باندې کوي هوټل کې ځان له مقرر کړی ها مونږ راځي چې اوس کو او بیا دا سن سټ چې کنه دې ځای چې کوم سن سټ ویو دا کومه نه هغه خپل مزارا نو په کیمرا کې نه ریکارډ کیږي نه تاسو ته هم سمره هون کوي دلته Thank you.
بلاگ چې دغه په دې باندې پای ته رسی امید ته چې دا نوی بلاگ کوم خوشوي کوچر خوشوي نه لایک کمنټ سبسکرایب وکای او در روان بلاگ پورې خپل رول لا اجازه ورکړئ خپل ځان خل ساتئ خپل چاپ بنتم خل ساتئ لله پامان.